سر جی تاسو په دې بی ایس ایل بټګرام سپر لیگ باندې کې سوال وغواړئ چې کوم د دې چې کوم ډیزاین مې دی هغه د کلاود لپاره د میچ سکرین لوی موقع پرووایډ کړی دی، تاسو زمونږ چې کوم ینګ ټیلنټ پلیران دی هغه لپاره د گیم کولو موقع ورکړی دی، تاسو په دې باندې کې سوال وغواړئ. ټول نه لاړ نه خو زه شکریہ ادا کوم د وایس اف بټګرام چې مونږ ته د خبرې موقع راکړه. زه به دا ویم د بی ایس ایل والے سره چې سٹارټ نه زمونږ د ایکسپیکټیشن بالکل نه او څنګه چې بیا ټورنمنٹ سٹارٹ شو بیا خمونه زمان داس کی بیا د میډیا زم چې بڑگرام سره پیجز دی ایوه ته کوریج ورکا ټایم یو ته ورکا او مین سی چی دی او ایونت د کامیابی دو آی پسی کراوډی او سومه کراوډ چلتا د تاسو په مخه دی او دا د عبدالرحمن بھائی سہیل بھائی او تاسو د امیر جان شیرازی صاحب نور زمان کم میډیا پیجز ور دی بیاو ډیر زش په محنت ته او سله تاسو په مخه دی. سر تاسو په دې ایونت په کوم زمانه کې وایي چې دومره ټیلنټ بټران کې موجود دی، د بټران چې کوم پلیس دی هغه د ګراوند فیسیلیټی نه علاوه هغه نه بغیر هغه زی بار نور ټیمو سره لبی کې پیداشن زمون چې کوم پلیس دی هغه په مختلف لیګونو کې لبی کې مختلف کاونټي کې لبی کې بیا زمون چې کوم پلیس دی هغه سوپ ټیمونو کې لبی کې تاسو به سمول غوایي زمون چې کوم ایڈمنسٹریشن دی هغه ته چې اوس په بټران کې د پلین لپاره یو ګراوند نشته. بس زبردست زمون ځنې پلیران داسې دي ډېر ټیلنټ زم په بټګرام کې ابرار والے تاسو عزت والے دین علاوہ افتخار بھائی زمن چی بیٹ لگوش تاکوٹ ٹیم سے تاکوٹ کیپٹن ہوں او آغا یو اہم سٹیج کے لاڈ کوالا لمپور تھا ملیشیا تھا دین علاوہ نور زمن پلیئران دی فیاض دے بیا کم سکول نن سبا ٹورنامنٹس جاری دی پر سکول لیول مانی منگ سے ڈیر خٹے لینتے سینٹینیل ماڈل ہائی سکول بڑگرام چی اگے انچارج ہیں کرکٹ ٹیم او د دین علاوہ تاکوٹ ٹیم دے نور سائڈ نکم ٹیموں راضی ڈیر علاقہ منگور زمنگ چې کوم اپ کمنګ یوت ته کې ډیزیا ټیلنټ دغه پر ګراوند انتهایی لازمی دی او پی ٹی آئی بار بار منګو یو پی ٹی آئی ګورنمنٹ خدا داوا کوي چې په هر تحصیل کې منګا ګراوند چې دغه جوړ کړي دي او دا خبر رښتیا هم ده لکه هم جوړ کړي دي خو په بټګرام تحصیل کې تر اوسه پورې پیسې راغلي دي 2014 کې فنډ اوس هم موجود دی او بس ځای مسله ده دعا وکړو چې بس لازے ورتا الارٹ شی ہو بیا کی گراؤنڈ ڈوش د بٹگرام جسم را سوشل میڈیا ایکٹیویسٹ یا سمجھ سوشل میڈیا پیجز دی غودی ایونٹ لا کوج ور کی او زمون چکم مسافرون دی اگدا ایونٹ لائیو گودی بار پنور ملکونو کی تب تاسو بد بٹگرام چکم پیجز دی کوم چ بٹگرام پیجز ایڈمنز دی غوت سے پیغام ور کول غوایه دهو بارے کی بس ور غوایه زو خوبا چ اگدی پر ماس الفاظ نشته او خو ټول ایجوکیټډ کسان دی امیر جان سیرازی صاحب کوم چ دا وایس اف بٹگرام سی او دی اغا ایم فل کیمسٹری دی زما سینئر دی دین علاوہ کم ارسال اباؤٹ بٹگرام دے گرین بٹگرام دے او اور بٹگرام دے ٹور ایجوکیٹڈ کسان دی او دی اغو ماسر ورز نشتا دا ٹورنامنٹ جسوما کامیاب دے دیکھی مین اس دومرا کراؤڈ دے جتا بگراؤنڈ کی زی نشتے بٹگرام بازار کی سوما خلق با دکانوں کی دیا پا فیس بک بند یا پا نور دا سی پا یوٹیوب بند یا گوری او دا زمانگ ملک نبار پا اسٹریلیا کی دا بٹگرام کسان چتا دے او پا سعودی عرب کی ڈیز یاتی پا دوبائی کی دی پا انگلینڈ کی دی ہر زی کی دی اگی دا گوری او دا پتہ لگی ہے کہ جدا زمانگ دا سمان چی ویڈیو چلی گی یا لائیو سی چلی گی یا سمان کسان گوری نو دین بغیر دا ٹورنامنٹ کامیابی چا ممکن نہ ہو. سر اخر میں کوشن بدن کوما اپ بی ایس ایل کے ساتھ سو فیورٹ ٹیم کی میو دے او دے کم ٹیم میں دمہ توقع سٹ سٹیج آیا ہو بدار ٹورنامنٹ او گڈی روزانہ چ کم دمہ بہترین میچ نو شی او کراؤڈ تے ڈیر انٹرٹینمنٹ ملاو شی زخو ایم دے ٹورنامنٹ بہترین ٹیم چ دے اغا فی الحال پورے خوب بتکول فالکنز دے اور نور چ دی نو ٹیم نو ٹول 50-50 یار یو ٹیم خبیل سائیڈ دے او ایٹ دی اینڈ اف دی ڈے چ چار رزی بس اب گٹی ہو توقعات زمنگ زیاد چی دی آغا پہلا نمبر منے بدکل لین دے ہوئے بسے بڑرام شاہین